السلام عليكم ګرانو کتونکو، تاسو ته بیا یو ځل مخاطب یم د ارشاد خونخیل د چینل نه. نظر وړاندې کوم، خفه کیږم نه، زما خپل یو نظر دی، دا سړی خپل خیالي. نو اول یو څو شعرونه دي چې وایي: جانان مې مالګې لا سکې نن شربت پرې ښې دی، وایي زه نس کم ټول مې تاله امانت پرې ښې دی. نو یا خو پې مړ شي او یا جیل ته پې ځان ورسوي، دلته لا کله چا په خوښه حکومت پرې ښې دی. او په دې ګرانۍ کې مې د ډېرې غریبۍ د لاسه خواله مې نه راځي، نایانو مې جامت پرې ښې دی. او صفت د خدای او رسول کوم چې مې نصیب شي، ما د بې دینه او پاجر پاشق صفت پرې او و په غیرت کې مشهور ټولې دنیا، خو پښتنو نن وفاداره خپل غیرت پرې کو دا. یو وایي زه، بل وایي زه پی، یو وایي زه بل وایي زه پی کینم، الله دې خیر کړي چې جګړه ونه کی، بیا په پنجاب کې په کرسۍ لانجه ده. نو دا واوره جی: یو خیجی بل کوزیږي، او د یو بل سوزیږي، مرکز او په صبح کې هر ورځ د بنو جنگ دی، تسوې چې څوک څنګه دی. د یو د بل زیات او کوکې معلومات، نو یو د بل لنګې وهي او بل د بل پوښتۍ، میدان دی د کشتۍ، میدان د جاخې ګرم، حیا دی نه په شرم. نو ستوري ستغي ستوري ستغي، یو بل پسې کلاوي کنځله ورولي په یو بل. سخکله سیاست دی او ښایسته جمهوریت دی، نو کم چې وشمېره کې بل نه مخکې ځان رسۍ، کینی تی په کرسۍ. دوی دلته لاندې باندې او دنیا را پورې خاندي، نو لوټې پاکستان که خو اوس هم نه دي ماړه، او لا نور غواړي خواړه. کنځلې اوس تغې سپوري، یو بل ته بد بد ګوري، نو ټول دې الزامونه په یو بل باندې تهمت. دا دی د دوی سیاست، دا څنګه به حکومت کوي، د خلکو به خدمت کوي. نو یو بل نه وزګار نه دی خدمت ته د وطن، پرونو او کنن. نور وګوره عوام او هیر شوی دی اسلام، د دیو نه حاجتونه غواړي، دیو پسې روانه، هیر شوی دی سبحان. چې یو شی منتخب او دا کار وګوره عجب، نو بل ورته تیار وي سبانه به ورله ګوري، د سترګې شمکوري. هر یو دلی په زور او حکومت کوي په زور، حکومت والا مزو کی وی خو نور، حکومت والا مزو کی وی خو نور وی یتیمان. د داسې حال روان وی ټول سرمایه دار او د چاچی وی سرکار، ګډیږي په جلسو کې ورته هسی غریبان، ناری وی هی سوران. نظام نه دی بلا دا، ویم ختی مارشلا دا، نور دا چې ټول راونیسي په جیل کې بند، چې پوه شي په خوند. چې جیل کې یې بندي کې او خصمې سوګند کې، نو بیا یې را رها کې الیکشن ته کې تیار. دا وایي وفادار، بغیر له دې نه نشي، نه ښه دی او نه به ښه شي. نو څو کاله که پاتې شو، حالت به ډېر عجیب وي، هر یو به شیخ موجب وي. چې را پی مارشل لاشي، دی ټول به یوه سلا شي. نو بیا به وي خوشحاله وطن، بیا به آبادیږي، څوک خیږي څوک کوزیږي.